په خوست ولایت ځزی میدان کې د پاکستانی پوز او افغان پولیسادو ترمنځ د جګړې تازه او دقیق جزیات. د پاکستان او اسلامی امارت حکومتي سرتیرو د کورمی او خوست پر پوله له یو بل سره نښتې کړي چې پکې دوه پاکستانی سرتیری برسیران ژوبل شوي او څلور پوځیان وژل شوي دي. د کورمی د شرکو یو ځایي مشر نوارشاه رسنیو ته وویل چې نښته د سپتمبر پر څلورمه د حیدر زمان قالی ته مخامخ په تربلکی کې د پوستې جوړولو په سر شوې ده. د وای هلته د پاکستان او د افغانستان د اسلامی امارت د حکومتي ځواکونو ترمنځ له درو ورځو راهیسې د پوستې جوړولو پر سر لنجه روانه وه چې موافقې ته سره ونه رسېدل. افغان ځواکونو په زور د پوستې جوړول پیل کړل چې پاکستاني لوري پرې ډزې پیل کړي. د شا په خبره نښته په پیل کې سخته نه وه، خو ماخوستن ناوخته درنه شوه او بیا دواړو خواوو تر دوو ساعتونو پورې د یو بل پر ضد درنې وسلې وکارولې. تربلکی د افغانستان او پاکستان ترمنځ پر پوله پرته غریزه سیمه ده. آخوا د خوست د ځدي میدان ولسوالۍ اوسیدونکو او ځایي سرچینو هم ویلي چې نښته ډیورنډ کرښې ته څیرمه په پلوڅي سیمه کې د پوستې جوړولو پر سر شوې ده. ځایي سرچینې وایي چې د نښتې له وجې د پلوڅي او سیټیوان سیمو ګڼې کورنۍ خوندي ځایونو ته لیږدول شوي دي. نښته لومړی پاکستاني لوري پیل کړه چې افغان ځواکونو هم په ځوابي برید لاس پورې کړ او د پاکستان او د اسلامي امارت حکومتونو لا په دې اړه رسنیو ته سینې دي ویلي. خو په کوزه کورمه کې د پولیسو یو چارواکي چې له رسنیو سره یې د خبرو اجازه نه لرله د سپتمبر پر پنځمه نیمه شپه د نوم نه ښودلو په شرط رسنیو ته وویل چې نښته د شپې له اتو څخه تر دولسو بجو پورې روانه وه. دی وایي ځینې مرمۍ پر ولسي ابادیو هم لګېدلې، خو پکې چا ته مرګ ژوبله نه ده اوښتي. البته په نښته کې دوه پاکستاني سرتیری برسیران ټپي شوي او څلور پوځیان وژل شوي دي. تر اوسه په تاوتریخوالي کې په خوست کې د مرګ ژوبلې په اړه معلومات نشته. د کورمی خوست او پکتیا په سیمو کې د پاکستان او اسلامي امارت د حکومتونو سرحدي سرتیرو ترمنځ نښتې او د تاوتریخوالي نورې پیښې شوې دي. د 2023 زیږدیز کال په می کې په ماڼو سیمه کې د ډیورنډ پر کرښه د اغزم تار پر سر د دواړو لورو د ځواکونو ترمنځ نښته شوې وه.